یاد دی هغه چې مونږ په کله کوم ځای تللی وو ما نه ځای نه ووته دی خو سی این جی سټېشن هم وي کېدی شي که نه بایي کوشو بیزانی تو خیما بیزانو کلی دی کومی وان سکی شیرونه حدیجه شیرونه می دی ها شیرونه دی ا دی خلاص ویا پم ټکو کنی راځي مو بچے وہ بیریا کا زو کدھر وہ کس طرف ہے آگے سیدھا جانا ہے زين نوة تيرا سينجي ستيشن چې تخا یې نو ته وایي